کله چې په تورکیا کې د نړیوال حفاظت پلاټا کېاست تاسو حق نه لرئ د خپل ځان لپاره خار وټکی د رېجستریشن پجریان کې د مهاجرت مديريت ولایتي ریاست به یو انتخاب شوی خار وټکی چیرته چې تاسو خبرو وغوښتل شي چې لاندې او تاسو د پانا وخت نه پر روسي نهي کېدو پورې پاتې شي او پیاد ولري چې تاسو تبد اوسېدو مرست نه درکول کی تاسو باید انتخاب شوی خار خپل اوسېدو زای फायदा کړي که تاسو ورته تا ګمارل شویئסט او دغه اوسیدلو ځای لګښتونه به په خپل استاسو مسولیت وي. تا کل شوی ښار شاید هغه خاروي چې تاسو خپل نړیوال محافظت درخواست چمتو کړئ یا تاسو شاید بلخار ته راځی شئ. تاسو د کورنۍ نږدې غړي لاره چې په تورکیا کې قانوني اوسیدونکو دي او تاسو هم غوړی په خار کې پاتشي تاسو کاولای شي د ريجستریشن مرکې پر مهال بل غراتو په اړه د چارواکو سره شریک کړئ مګر هیڅ ضمانت نشته باید ولاره چې تاسو کاولای شي आवाज په خپل ټاکل شوی خار کې په لو حقوقو او خدماتو ته لا رسای ونه ری په انتخاب شوی خار کې چې تاسو ورته ګمارل شویاس تاسو اړتیا لرئ چې په منځم ډول د مهاجرت مديريت ولایتي ریاست ته راپور ورکړئ همدارنګه تاسو غواړئ چې بلخار ته سفر وکړئ تاسو باید د مهاجرت مديريت ولایتي ریاست څخه اجازه واخلئ د سفر کولو لپاره کستا څو وخت نه ومنل شو تاسو ته تا به د لیکل شوی جواز سند ورکړي چې احتمالاً د 15 16 ورځې لپاره به اعتبار ولري په هر صورت تاسو همچنان کولای شئ د وخت د تمدید وخت نه وکړي موخه لده چې تاسو د اجازه سند اعتبار پاتورسی مهرباني وکړئ دا سند د سفر په مرحل لځن سره وساتئ یو ځل بیا د اجازه نه بغیر ت خپل انتخاب شوی کار نه بل خرته ما ځای یم افات کیږي زکه چې چارواکي په پا پام کې ونیسي چې تاسو د خپل نړیوال محافظت درخواست تقیبولو دلچسپی نه لري او تاسو درخواست په ښکارا ډول بیرته اخیستل شوی وګڼل شي دا په دمانه دا چې تاسو د درخواس په اړه ټولي پروسی به ودري کی او تاسو به نور د نړیوال محافظت درخواست ورکون کې کی نه ګڼل کیږي دا ویډیو یوازې د معلوماتو مخول لپاره چې د غیر انتفاعي سازمان ريفیوجی سولډریټی نتورک لخوا د ريفیوجی رائټس ترکی په ملګرتیا جوړ شوې ده